سلامونه ملګرو. نن په ګدون د لوړۍ کې یو ډېر غټ پیښه مخې ته راغلې ده. د کلاوډ برسټ نه بعد پکې ډېر کسان زخمیان دي، څه لاشونه وباسلي دي او څه لګیا دي. اکسویټر ولله هم روان دی. اکسویټر نه بغیر ناممکن و. امدادي ټیمونه رسېدلي دي. یونایټډ ګدون ملګري نور چې ګدون کوم خدمتګار خلک دی ټول رسېدلي دي. چنای منګلچی خلک تللي دي، مقامي نور خلک هم تللي دي امداد دپاره. خو اکسویټر نه بغیر ناممکن و او دا نور د لوړۍ نه بغیر هم چنای کې ډېر غټ نقصان شوی دی. بیسک کلي کې شوی دی او مین روډ چې کوم د ګدونه ماضی تورغر مین روډ دی هغه هم بند دی. هر قسم هم ضرب دپاره کابګنۍ کې هم روډ بند دی.